پیول ته ټول د شادګر دی ته څه کوم پاسو دي ته جوړاوي ته یو فسادګری ها ولې دا تاسو ټول عمر فساد کول ټول عمر دی فساد کړی ده ټول عمر دی د ما د پیغمبر د ناموس او د صحابه او توهین کړی ته فسادګر نه وي زه نن دفاع کوم فسادګر سولم نه ته یو افغانستانای ته خپل منځ کې خال جنگای ته یو فسادګاری اوس دلیل راوړه او ته زنا ولې کوي دا تاسې ځوانان او ښځې چې متعه کوي دا زنا کوي امام دی وایي آیا دا ځوانان او ښځې چې متعه کوي دا زانیان دي خدای راته وایه که نه چې د سنیانو مات پر کوي د 15 ورې ویلې سنات پر کوي دا دروغ دغه خو تاسې له ځانه دروغ جوړ کړي په کتاب خبره را سره کوه راځه کتاب خبره ته کتاب نه شوري دا اوس مې کتابونه درته وښودل دا کتاب څه شي امام وایي دا زنا ده ته یو د شادګار لا یو نه خطو ګلونو دغه د پاره خطو لا خلصای کتاب لا څنګه کوي ته ها اوس ورته وګوره زه د یو منټ صبر وکړه ته دا د ما د پر پیسو د پاره لګیا لا یو تر وخت جی ګوي ځون لګیا وي دا یو هغه د پاره ګلونو د پاره خالد څه کوي ورکیا غوتی ته مې وګوره هغه غوتی ته راځنو ګیفټینګ د شروع دی څه شی وسوایي څه کنځلې کوي وخت درکړو کنځلو ته مته کنځل ته خمال که د خال ماخ ته که لږ څه خبرې چې د کوم هغه نه راګاډ شوی دوی چی شی ته ووایه عایشه رضی الله عنها مور ده بیا د نه پر بیان کار نه در باندې لرم ووایه څنګه عایشه رضی الله عنها د مور ده خبره تا وکم خبره مرته کوه عایشه رضی الله عنها د مور ده کسی دا سوچا که تو سچی مو ملیون رخی جی طویلی تنا تختی عائشه رضی الله عنها دی مور ده ها عائشه رضی الله عنها دی مور ده تی مو ملیون نویلی تختی ملایان خو دغه د ما دغه بل اکاونټ ته ننوځه چې ټولو پردګونه دي دلته راسره پاته دي او تښتېدلي دي ودې زړه سره د ټولو پردګونه دلته پاته دي په منډه بریالي سوي صحیح ده ته متپاتې ټول د پیژاندي د صورت سانوستی دا ټول پیژاندي خو دا تونی لایف کې د سانوستی ګلون د نه خلی گیفټونه د نه کوي توسې لګه خاده کنه کوکي متعه خو نه د کړي کنه زنا خو د ثواب په نیت نه د کړي ځه الله دې منځ د بل تورې صاحب را پرېږدي د الله بنده دروغ وایي خو دغه مو حال د بیچارهګانو توري مایک نه خلاصيږي دا مایک لګ ورته خلاص کا مایک توري صاحب مایک خلاص کړه خپل مایک خلاص کړه قاریزم خلاص امام مایک قاری صاحب امام مایک څه کوم ته تاسو دې بندوي زه د خپل مایک نه بندوم زه څه کله خبره کوم تاسو امام مایک بندوي اسفال ته تاسو ورکه مولانا اسلام الحق صاحب د توخ ورکه سیدی څوای ورکه ټیم ورکه بیا دې ما خبرو ته غوګنی سخه مهرباني قدرمن خبره شواله کنه د کوم تاسو مته نه وکړلو کنه د حلالې په باره ته مته جواب نه کړه دا دی یو ګوره اوس مثلا ګوره حلاله په دې باندې پیغمبر علی السلام په حلاله کون کې لعنت ویلې ده چې څوک حلاله کوي او څوک د حلالي د پارزي رسول الله لعنت تر باندې ویلې ده هغه د حلالي په حکم ځان پوهه کړی ګوریا اوس مثلا تا خځې تدریز لی طلاق ورکړل دغه خځې بیا له دې خاوند سره نکاح روانه ده د دې فقهي مسأله ده د قرآن وایي دا د دې باندې ځان پوهه کړه دومره سفاره کې رب العالمین وایي دغه ښځه به بیا ځي بل خاوند به کوي له بل خاوند سره چې وخت تیر کړل له هغه نه به حلاله نه اخلي که هغه خاوند په خپله خوښه دې ښځې ته طلاق ورکړل نو دغه ښځه بیا بیرته اول خاوند ته حلاله ده ښه دې مسأله باندې ځان پوهه کړی درې ورځې به دي کې چې صاحب دی یعنې څه کله یو مېړه نه طلاق واخلي منځ کې څه دوباره جوړه غواړي د درې ورځې لپاره بل مېړه سره وي بیا دوباره راځي دا دروغ ده داسې څوک کوي ورباندې لعنت ده رسول الله ورباندې لعنت ویلی ده دین ورته اجازت نه ورکوي قرآن ورته اجازت نه ورکوي رسول الله ورته اجازت نه ورکوي خو څه ته نیمه خبره ورسه متعه څه کومه دی ته سنیانې نه کوي که نه شیعه کوي صحیح دی متعه بالکل حرامه ده خو صحیح خو ودرېږه که نه یې منټ ته خو شیعه نه یې که نه اهل سنت یې که نه او الحمدلله ښه ډېر ښه ته څه اوسه کې متعې باندې دوره زور ورکوې متعې سره سنیان څه ته اهل سنت څه تعلق نه لري شیعه کوي دوره زور ته بیا حلالې باندې ویلې نه ورکوې د خپل کوم
اهل سنت والا کسان دي دغه ته تبلیغ وکړه دا لږ پوه کړه دی الله بنده نو ما خو بار دا د ټولو ورځو شپه سي حرام او ناروا ده ته راځې ته وایې چې دا متعه روا ده او بیا وایي چې زه اهل بیت منم 12 امامان منم امام صادق علیه السلام دی درته وایي دا زنا ده علي رضی الله عنه وایي دا زنا ده امام جعفر علیه السلام وایي دا زنا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا زنا ده او حرام ده قرآن وایي دا زنا ده او حرام ده او تی دی اهل بیتو په نامه کې ولې کوي دی اهل بیتو په نامه باندې خوا درګه یو منټ صاحب راکړه ته څوره دلیلونه پیش کړل ټوله د اهل بیتو دلیلونه پیش کو امامانو دلیلونه د پیش کو صحیح شوالو دی کې یو دلیل تا سره د حضرت عمر یا حضرت ابوبکر شته د سره دی په باره څه بیا ته اوس د یو کس ته وسکې چې ته وایې چې عایشه مامور دی ته عمر ویلي نه ماني ته دا داسې ویلي نه کوي اوس وکس ګوره ته په دې خبره ځان پوه کړه د ما دپاره دلیل کتاب الله ده او احادیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او اجماع او قیاس شرعي ده دا د مو اصول دي ښه په دې باندې ځان پوه کړه د تاسې اصول دوه دي هغه اصول دا ده چې اهل بیت ده او قرآن ده د خدای په فضل سره تاسو خو قرآن ته نه ورځئ اوس ته متعه راغللې ابوبکر ته محتاج سولې حالان کې مني نه متعه راغللې عمر ته چې شپه ورځ لعنت ورباندې وایي ورته محتاج نه یم محتاج نه یم خبرې ته مې وکړه کسه یو منټ کاري صاحب یو منټ کسه دا ته کاري آئې ته اوس په خپلې خولې له څه تاسې ټوله شپه ورځ عمر باندې لعنت کوئ تو ته اوس څه پاتې دی څه عمر باندې مو لعنت کوو که نه کوو دي چې ته ګناهګار شولې که نه شوې ګناهګار خپلې خولې نه ته خال دي ته مجبره یې چې حضرت عمر ته ابوبکر ته کنځل وکړي که نه ما ته د مذهب ټول معلوم دی الله بنده مې مجبوره اوس کتابونه دي درته وسپړم او درته وښیم چې دغه د کتاب د یو منټ صبر وکړه زه شیعه یم صحیح دی که نه ته ما سره ټایم تیر شوی دی ته ته زه معلوم یم چې زه کوم کاسم کوم شی یم کوم شی نه یم ته ته دې شي معلومات شته چې زه عمر ته کنځل کوم نه کوم زه عایشه ته کنځل کوم نه کوم ته دې شي معلومات شته چې ته اوسه کې فتوا بالکل پروف د ولګولو چې مو عمر ته زیاړه کنځل کوو حضرت ابوبکر ته زیاړې کوو حضرت عایشه ته مو کنځل کوو ښه پرسوې خبرې دي پرسوې ما جواب راکوه سم ګوره زه دې خبرې ته غوږ نیسم ته دې ما په خبرې کې ټچ لکه مچ راغورځار سي ښه دا پیره پرېږده جواب راکوه د ته کومه یوه خبره ما نه دی اورېدلې کومه خبره کوې ما ته غوږ چولی دی ابوبکر دی ابوبکر چې څوک توهین او سپکاوی کوي دا مسلمان ده که کافر ده هغه سره مسلمان دی نه ښه څوک چې د عایشې رضی الله عنها توهین او سپکاوی کوي دا مسلمان ده که نه ده خو ټوله یې وکړي راغو که نه مسلمان نه دی که نه اوس څه یو بېله ده چې څوره صحابه او څه کوم دی توهین نه شي کولی فیصله وکړل توري صاحب فیصله وکړله د تا په کافي کتاب اصول کافي معتبر کتاب دی ده که نه ده چی شي دی وکړي معتبر کتاب دی ده که نه ده دی ده که نه په دې اصول کافي په دې کتاب کې ابوبکر ته بت ویلی ده صنم القریش بتې ورته ویلی ده کافي یم کافر کړل مسلمانانو کولیني چې د دوی لوی امام او ملا ده دا یم کافر کړل او چې په دې په خبره څوک عمل کوي دا یم کافر کړل کور دی ودان بیا ما ته ونه وایي څه شی ورته کافر وایي په خپل یو منټ صاحب ټول ملایان دي کافران کړل خلاص شو ملایانو ته نه دی ویلي ما یو خبره ورکوم لا اله الا الله دی الله بنده خو یو خبره کې دي چې راسي بیرته په شارې وسي هلته مې درته ویل چې متعه جایز ده که ناجایز تا ویل چې جایز ده وروسته بیرته پښیمانه سولې اوس یې په خپله خوله وویل چې ابوبکر توهین کوي هغه کافر ده مسلمان نه ده اوس بیرته په شا سولې ترې ودرېږه که نه یو منټ صاحب ته خو اوس لږ ماته صبر وکړه که نه ته د کوم کتاب نه ویلی شي او یو کتاب کې ته ماته وښیه که نه دا ټول کسان ناست دي براډکاسټ کتاب کلو که ماته وښیه څه کې مو حضرت عمر ابوبکر ته مو خلک کافر نه یي الله اکبر دا اوس بیا خو بېمني را سره بیا خو بېمني خو غلط حدیث به نه ښایې که نه معتبر حدیث به ښایې چې کوم معتبر حدیث او تاسې عمل هم ورباندې کوي شپه ورځ ته اوسه کې هغه شیان ښایې که نه چې هغه تاسې ځانه اډ کړي دي ځانه نه برابر کړي دي هغه حدیثونه ښایه خو نه شي منلی که نه یا دي ته زه ګوره ته نرسه توري صاحب ګوره که تا دې ما روایت لا اله یو منټ ته خبره کټو صرف یو منټ دې سړي زوی سړي الله خاطر وکړه یو منټ ته ماته صبر وکړه دا ته مایک د خلاص که ورکړه 2 منټه وخت ورکړه دې ته بیا د ما په خبرو کې مرازه د خدای خاطر وکړه جواب مې تر پایه اورنو
خلاص که یو مایک دې منټ خلاص کړه، خبرې دې کوه ځه. صحیح ده د اعلان دي ته برار ته څوره ناست دي که نه څو کسانو کې شاید نور ټوټل اهل سنت دي صحیح ده د اهل سنت والا اعلان دی وکړه که نه د څوره تو سنوز دي تو تشپا ورځ تبلیغونه کوي اعلان دی کمنټونه لږ پړو کا ټول یې چې شیا کا پیر دی دا هغه خلک دي چې تو خبرې اماني دا هغه خلک دي چې حضرت عمر اماني حضرت عائشہ اماني یو منټ حضرت ابوبکر اماني ته اوس انسان یې نشه دي کړي متعه دي کړي چرس دیوالې دي یو منټ یم دي تا کله ختمیږي امام علي رضی الله عنه عالم الغیب کنو مایک دی خلاص که زر جواب راکړه مسلمانانو غوږ دا کامره غټه کړې زه له دې سړي سره نن سمې د ما اواز ته در سره دوستانو ټول ملګري راته وایي اواز مې سته در سره आवाज دشته شیخ صاحب आवाज شته مولانا اسلام الحق صاحب د زړه سرونو تاسو دغه سړي ته مایک ور خلاص توري صاحب مایک دی خلاص که زه خبرې در سره کوم توري صاحب مایک دی خلاص کړ توري صاحب مایک دی خلاص کړ توري صاحب आवाज مسته در سره او आवाज دشته شیخ आवाज نشته جی आवाज شته دا لایف باندې ریپورت وهي دوستانو دا لایف لیک در سره شیر کړ لګي خوندور کړی الله مقدر من کړ دا لایف شیر کړی در سره دا زر کسان یاست دا لایف در سره شیر کړی دا لایف بند کیږي توري مایک دی خلاص کړه او دی الله بنده مایک دی خلاص کړه دی مال خو دې تا مایک نه خلاصيږي مایک دی خلاص کړه مایک خلاص کړه مایک خلاص کړه ما بیرېږه خبرې در سره کو که سنی سولې لکه سي ماشاءالله سنی سولې ماشاءالله لکه سي د اهل سنت والجماعت مذهب دی قبول کړل توري صاحب مبارک دی درته توري صاحب ته مبارکي ورکړیا ټول توري صاحب ته مبارکي ورکړي توري صاحب مبارک شه توري صاحب مایک مخلاص کا توري صاحب مبارک دي سه ګوري دوستانو په خپل خلی ویل وای څوک چې ابو بکر او عمر ته توهین کوي دا وای کافر د مسلمان نه ده مجلس په مرآت العقول کې شپږويستم جلد کې په صحیح سند سره مجلس مرآت العقول کې دغه شان په کافی کتاب کې ښه په یو آیات کې راځي چې هما هغه کوم آیات ده ګوریا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس دا من الجن والإنس نورتوغري وهما قال هما أي أبي بكر وعمر تاسيوغري وعمر وإنما سمي به لأنه كان شيطانا داوي شيطان ول خا وسورتوغورا او دای وای لزینا نه پیدا سویو عمر الفاروق رضی الله عنه ته پدی ولې وتختدل تورای سیم کنر یې راوخیزه تختې بنوس په منډه باندې نه بریالای کېږي راوخیزه او دا بیرته راوخیزه وې تیخته میخته دی ما په مذهب کې نسته تیخته بنه اوس بدی لخپلو کتابونو نه چرمندر نه باسمه که خدای کوي شیطانا دای وای شیطان ول او لزینان پیدا ول العیاذ بالله لچانه پیدا ول لزینان وای پیدا ول دا تورې راپورته کړی راځه په خیر ګوریا په دې ځای کې ولا تتبعوا خطوات الشیطان تفسير العياشي تفسير برهان تفسير صافي عن أبي عبد الله عليه السلام دا درې معتبر تفسيرون دی وای خطوات الشيطان مراده أي أبي بكر وعمر تلا چا سره خبرې کوي کتابونه خو دې ما په مخ کې پراته دي تاسې هر څومره تقیه وکړي کتابونه به دې څوک رانه پټوي راسه دې الله بنده
کوم کتاب دی درواغ وای ټول تفسیرونه تفسیر عیاشی تفسیر صافی تفسیر برهان ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا دي آیات په تفسیر کې راځي قال نزلت في فلان وفلان دا آیات وای نازل سوی په باره د ابو بکر د عمر کې چې امنوا برسول الله پر رسول الله ایمان راوړل ثم كفروا بیا وروسته کافران سول ان تر پایه پورې دا بل روایت یعنی عمر رضی الله عنه ابو بکر ته مو کتابونو کافر ویلی دي ته بیا راځي دلته تقیه کوي ما سره خپلو دا تاسې ته د عامو شیو ته دوکه ورکړي د دروغې درته ویلي دي راځه په خیر اوس وایه خبر کوه عن أبي جعفر عليه السلام وقال الشيطان لما قضي الأمر وهو الثاني يعني عمر رضي الله عنه وليس في القرآن وقال الشيطان إلا وهو الثاني يعنون بالثاني عمر يعني ثاني دوم خليفة وای په قرآن کې د شیطان وای ذکر راغلی دا وای د عمر نوم د عمر ته شیطان ویلی سوي دی په قرآن کې همداسې مخکې پسې ځو اوس ګوره دې کتاب ته وګوري مسلمانانو تفسیر عیاشي تفسیر برهان تفسیر صافي عن حنان عن أبي عبد الله قال سمعت يقول څه شی ورته وای دی اخیر کې وای کان دا ابو بکر و عمر وایو من ائمة الكفر یعنی دی کفر امامان والعیاذ بالله زه دغه خپل د چونډۍ والا مسلمانانو ته وایم چې دا کسان وپېژنئ د دې په اړه باندې مو عقیده او په اوس ولې وتښتېدله راپورته کوي دا کسان د دې څوک پاتې دي دا راپورته کوي دلته تختې به نه توري صاحب کلی غیرت در پکې وي راسه وزیر دې جواب وکړه یو کتاب نه دوه کتاب نه درې کتاب نه څلور کتاب نه یا ابو بکر د عمر په اړه باندې خبرې کوي راځه په خیر